ستړي مشه د شمشاد مهارنې خبري ټولګه غوري په سر کې پامو کوي د څو مهم خبرونو سرټکو پاکستان د بی باورۍ د لمنځه وړلو هڅه کوي افغان حکومت ترې د ترهګرو د ورسپارل شوي لیست په اړه اقدام غواړي ترهګرو د لیست په ارتباط د اقداماتو په برخه کې هیڅ نه وه پیشرفت متاسفانه موږ نه دی تراوسه محسوس کړی د مسکو غونډه او هیله مندي د افغان حکومت پیغام دا دی چې د ترهګرو ملاتړي هیوادونه تر فشار لاندې ونیول شي د اوسنۍ د افغانستان د سولې په اړه چې کوم بهیر روان دی د افغانستان دولت په رهبري او په مالکیت د پلټنې ډلې کار نه دی خلاص پر روغتون د برید په تړاو نه خو د بېغورۍ په تړاو څارنوالۍ ته معرفي شول دا هم بشپړ خبرونه پاکستان وایي د لندن په درې اړخیزه ناسته کې له افغان لوري سره هوکړه کړې چې د پوځ استخباراتو او سیاسینو ترمنځ به د باور فضا رامنځته کړي د ملي امنیت شورا بیا وایي د لندن په ناسته کې د هغو ترهګرو پر ضد د پاکستان د اقدام غوښتنه شوې چې افغان حکومت یې لیست ورکړی او له پاکستانه افغان جګړه رهبري کوي له دې سره شنونکي د سرتاج عزیز د خبرو په غبرګون کې وایي تر څو چې په سیاسي برخه کې د پاکستان همکاري نوی په ډاګه شوي پوځي او استخباراتي باور منځته نشي راتلی د کابل او اسلام آباد اړیکې له هر بل وخت تر ټولو خراب وضعیت کې دي او دغه هیواد د افغانستان له خبرداریو سره سره په ډیورنډ کرښې اغزن تار غځولو او نورو سرغړونو ته دوام ورکړی اوس چې د هیوادونو په کچه اړیکې لا ډېرې پیکه د اسلام آباد له کابل سره د باور جوړولو خبرې راپورته کړي د پاکستان د لومړي وزیر سلاحکار ویلي د لندن په درې اړخیزه ناسته کې هوکړه شوې چې د دواړو لورو ترمنځ به په پوځي او استخباراتي برخو کې باور رامنځته کیږي او بیا به د سیاسینو ترمنځ چې دا کار د دواړو هیوادونو اړیکې پیاوړي کوي او همکاري زیاتوي د ملي امنیت شورا بیا د عزیز د خبرو په تړاو مشخص نه دی ویلي خو ټینګار کوي چې پاکستان باید د هغو ترهګرو پر ضد اقدام وکړي چې افغان لور یې لیست ورکړی د لندن د درې اړخیزې غونډې په جریان کې په دې خبرې شوې وې چې د ترهګرو د هغه لیست په ارتباط په پاکستان اقدامات کوي چې د افغانستان دولت لوري دوی ته سپارل شوی او په عین زمان کې به د تورخم او د سپین بول لارې د تجارت پر مخ پرانیزي د لارو د پرانیستو په برخه کې پیشرفت شوی ولې د ترهګرو د لیست په ارتباط د اقداماتو په برخه کې هیڅ نه وه پیشرفت متاسفانه موږ نه دی تراوسه محسوس کړی که رښتیا هم د لندن په غونډه کې د پوځ او استخباراتو ترمنځ د باور هوکړه شوې وي شنونکي ټینګار کوي چې لومړی باید پاکستان د سیاست په برخه کې وازمیل شي او بیا پوځي استخباراتو باور رامنځته کولو لپاره کار وشي همکاری استخباراتی و نظامی زمانی صورت میگیره که ما اختلافات خود حل کنیم پاکستان با ما 38 سال میشه که جنگ اعلام نشده داره جنگ نیابتی داره ما در یک حالت میتونیم که همکاری استخباراتی و همکاری نظامی داشته باشیم که اختلافات ما حل شوه وقتی که ما اختلافات داریم در وجود اختلافات نمیشه همکاری نظامی ما چی گونه مثلا یک کاری بسیار آسان پاکستان باید مدارسی که در اوج طالب سازی میکنه داعش سازی میکنه ایره بسدود کنه افغانستان کې لام د پاکستان په نیت شک شته او ټینګار پر دې دی چې لومړی د پاکستان د سولې په برخه کې خپل نیت په ډاګه کړي او بیا د پرې باور وشي باید د سولې په پروسه کې د پاکستان د خوانه ریښتینی ګامونه پورته شي د افغانستان هغه دښمنان چې په پاکستان کې پټن ځایونه لري او هغه کسان چې هلته روزل کیږي او د روزنې مرکزونه دي باید هغه په نښه شي او د منځه لاړ شي غوښتنې دا دي چې پاکستان باید په خپله خاوره کې د ترهګرو د تمویل فابریکې وتړي او افغانستان ته د ترهګرو په راتګ د بندیز ولګوي خو له دې ټولو سره سره ټینګار په دې کیږي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ باید سیاسي لومړی ستونزې په نښه او وروسته ورته د حل لارې ولټوي
د مسکو غونډه به د افغان سولې په بهیر کې نوې ور پرانیزي. بهرنۍ چارو وزارت د مسکو غونډه ګټوره بولي او پیغام به دا وي چې د طالبانو ملاتړي هیوادونه تر فشار لاندې ونیول شي. ناټو او په افغانستان کې سناتوران هم د سولې په بهیر کې د روسیې همکاري اړینه بولي، خو په افغانستان کې د امریکا سفیر د واشنګټن په ګډون ټینګار کوي. په مسکو کې د افغان سولې په تړاو جوړېدونکې ناستې ته لس ورځې پاتې دي. دغه ناسته چې د سیمې د دولسو هیوادونو په ګډون د روانې زیږدیزې میاشتې په 14مه نیټه جوړیږي، افغان حکومت ورته خورا هیلمند دی او ډاډه دی چې پایله به یې ګټورې وي. موږ دغه غونډې ته د اوسنۍ د افغانستان د سولې په اړه چې کوم بهیر روان دی، د افغانستان دولت په رهبري او په مالکیت، دغه لپاره یو مفید او یو مؤثر بهیر په توګه ګورو. موږ په دې باور یو چې دا د مسکو غونډه د افغانستان د سولې بهیر چې اوس روان دی او موږ یو لړ لاسته راوړنې هم درلودې، نو د هغه لپاره دا ګټور تمام سي. نو د همدې مسلې په اساس موږ په دې غونډه کې ګډون کوو. د پاکستان، د چین او د روسیې کوم ناستې چې افغانستان پر رابطه درلود، دغه کې چیرې دا واقعیت ولري، یعنې دا په دې معنا چې کوم بحث دوی درلود هغه عملي بڼه ولري، دوی موږ سره صادق واوسي، به خاصا چین او روسیا که چیرې د صداقت موږ سره وکړي، په پاکستان د فشار راوړي چې تر څو موږ سره د صادقانې همکاري وکړي، دوی د ناسته په رابطه باندې چې قطعا دوی د طالبانو سره حمایت ونکړي. په همدې حال کې ناټو هم د افغان سولې په اړه د مسکو په قربتوب جوړېدونکې ناسته اغېزمنه بللې او په دې برخه کې خپل همکاري اعلان کړې ده. ناټو د افغانستان د سولې په تړاو له روسیې سره خپل همکاري لري نه ګڼي. روسیه په افغانستان کې له ناامنیو ویره لري او موږ ټول په افغانستان کې د تلپاتې سولې راتلو په برخه کې د جګړې له ښکېلو خواوو سره د خبرو اترو دوام ته هیله من یو. که څه هم امریکا د روسي چارواکو له غوښتنې سربیره په دې ناسته کې له ګډون انکار وکړ، خو په افغانستان کې د امریکې مخکینی سفیر زلمی خلیلزاد بیا ټینګار کړی چې واشنگټن دې په دې کنفرانس کې ګډون وکړي. روسیه دې په افغانستان کې د سولې او ټیکاو راوستو په هڅو کې لویدیځ هیوادونه په ځانګړې توګه امریکا هم ښکیل کړي. بلخوا د مشران جرګې غړي بیا دا ډول ناستې د افغان سولې لپاره ګټورې بولي. نو که چیرې دغه چرجنبه خبرې چې د افغانستان اسدی ګډون پکې کی، نو دغه به ډېره ښه خبره وي چې مثلا په دې کې د افغانستان اسدی د یغې هغه ناسوی تفاهم مثلا هغه اشتباه وي یا هغه چې دی د یغې نه باید ځان خبر کی، دغه ډېره ښه خبره ده، باید په دې کې د افغانستان اسدی ګډون وکړي. بهرنیو چارو وزارت وایي په دې غونډه کې د امریکې ګډون یا نه ګډون روسیې پورې تړاو لري، خو دوی به د طالبانو ګډون ته اجازه ورنکړي. د افغانستان په استازیتوب په دې غونډه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال حکمت خلیل کرزی له یو پلاوي سره ګډون کوي. حکومت سږکال هم سوله کوي او هم جګړه. د سولې عالي شورا د دارالنشان مشر وایي حکومت د سولې بهیر ته لومړیتوب ورکوي، خو تر څنګ یې هغه ډلې هم ځپي چې د بهرنیو په دستور جګړه کوي. خپلواک ټینګار کوي چې حکومت د سیمه ییز اجماع له لارې د سیمې ځواکمن هیوادونه قانع کړي چې په افغانستان کې د سولې له بهیر سره مرسته وکړي. 1996 کال د سولې او جګړې کال. ولسمشر سږکال پلان لري چې د سولې تر څنګ په جګړې هم تمرکز وکړي او هغه وسلوال ډلې وځپي چې جګړې ته دوام ورکوي او له سولې تښتي. خو سوله به له چا او جګړه له چا سره؟ من سوله دغه چا سره کوو چې افغان ده، په افغانیت باور لري، د دې خاورې بچی ده. د هغوی سره سوله زموږ په اولیتونو کې ده. هغه څوک چې د پردوی استخباراتي کړیو په لاس کې دي، هغه څوک چې پردي توریستي ډلو سره رابطه لري او یا نورې افراطي کړۍ دلته دي، د هغوی ټولو سره زموږ د سولې نه بلکې د قاطع برخورد هغه ده چې عملا ستاسو خپل امنیتي قواوې ګوري چې لوی لاسته راوړنې لري. له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د ولسمشر غني په جوړه شوې سیمه ییزې اجماع داسې نیوکې وې چې ګواکې دغه اجماع روسیې ننګولې ده، خو اکرم خپلواک ډاډ څرګندوي چې د سیمې ځواکمن هیوادونه د دې اجماع تر چتر لاندې راټول کړي دي او دغه اجماع انشاءالله اطمینان درکوم چې د سیمې په سطحه وروستنۍ تحرکات د افغانستان د حکومت د روسیې هیواد سره، د چین سره، د ایران سره او د نړیوال ټولنې سره
ټول په دې باندې متقصوی دي چې په افغانستان کې د سولې پروسې نه کوي حمایت وکړي. د سولې شورا غړي شاهزاده شاهد ویلي چې د سولې عالي شورا د بودیجې له کمښت سره مخ ده او حاشیې ته شوې، خو اکرم خپلواک چې اوس د سولې شورا دارالانشا رئیس ټاکل شوی باور ښیي چې د سولې شورا کارونه به پراخ کړي. په داخل کې هم قوي تحرکات روان دي او انشاءالله په دې راتلونکو څو میاشتو کې به د سولې د عالي شورا هغه حضور له ټولو نه فعالتر او فعالتر شي. په روان کال کې د سولې او جګړې په تړاو دغه څرګندونې پر داسې مهال مطرح کیږي چې ټاکل شوې لس ورځې وروسته په مسکو کې د افغان سولې په تړاو د دولسو هیوادونو ترمنځ ناسته وشي چې افغان حکومت ترې ډېرې هیلې لري. د سردار محمد داود خان پر روغتون د برید په تړاو هغه یولس مسؤولین څارنوالۍ ته معرفي شوي چې بې غوري کړې. د ملي دفاع وزارت د پلټنې ډلې تر اوسه د برید په تړاو څوک نه دي نیولي او نیول شوي کسان ټول په بې غورۍ تورن دي. د ولسي جرګې یو غړي شمشاد ته ویلي چې د برید په تړاو ملي امنیت دفاع وزارت ته خبر ورکړی خو بیا هم یې بې غوري کړې او باید لوړپوړي چارواکي په دې تړاو ونیول شي. د سردار محمد داود خان پر روغتون د برید په تړاو تر اوسه څوک نه دي نیول شوي او هغوی چې نیول شوي ټول یې په دندو کې په بې غوري تورن دي چې یولس تنه یې څارنوالۍ ته معرفي شوي. کسی که غفلت وظیفوي کرده بودن اونه یازده نفر بودن که نو نفرشان وظایفشان سپکدو شدن، با پیو احتیاط پیژندتون معرفي شدن و در ضمن به حقوق یا به څارنوالۍ معرفي شدن که تحقیق بتن پرسان کنن و جزای خود میبینن و دو نفرشان از وظیفهشان تبدیل شدن به قطعات دیگه و در ضمن به څارنوالۍ معرفي شدن. بخش دومش که کسی که همکاری کردن یا زمینه را مساعد کردن تحقیقش به پایان نرسیده. نیول شوي کسان ټول ټیټپولي چارواکي یا دیږي چې د ولسي جرګې د غړو له نیوکو سره مخ دي او ټینګار کوي چې باید لوړپوړي چارواکي تر څیړنو لاندې ونیول شي او څارنوالۍ ته معرفي شي. یوازې څو ټیټپوړي چارواکي چې هغه د تورن یا د لږه څخه هم ټیټه هغه باندې وو رتبه باندې وو هغه خلک یې ور هغه معرفي کړي دي. مهمه هغه دغه ده چې هغه لوړپوړي چارواکي دلته مسؤلیت لري، هغه باید چې څارنوالۍ ته معرفي شي او څارنوالۍ باید چې ګړندي ګامونه واخلي تر څو پورې چې دغه خلک مجازات شوي نه وي. په تاسو ماری پکېدل او د کار لګوخه کېدل باندې د چا دی یو یوادوال قناعت مناسلی. د برید په تړاو اوس هم د ملي دفاع وزارت د پلټنې ډله کار کوي او څېړنې وروستۍ شوې نه دي، خو ولسي جرګې کې د پکتیکا استازی وایي د برید په تړاو ملي امنیت دفاع وزارت ته خبر ورکړی و خو بیا هم بې غوري شوې. کره منابع اوس خبر ده ترلاسه کړی ده چې اول خو دغه د دفاع وزارت د ملي امنیت ریاست د دې پیښې نه مخکې څو ورځې مخکې دغه خبر هم ورکړی و چې دغسې یوه پیښه کیدونکې ده، تاسې باید خپل تدابیر ونیسئ. له بده مرغه چې د دفاع وزارت هغه تدابیر نه ونیولي. د سردار محمد داود خان پر روغتون څلرویشت ورځې وړاندې پنځه بریدګرو برید کړی و چې له دېرش زیات کسان پکې ووژل شول او له شپېته زیات ټپیان شول چې زیات یې نظامیان وو. د برید پړه داعش ډلې په غاړه اخیستې وه، خو افغان دولت دغه برید د طالبانو حقاني شبکې کار ګڼي. ولسمشر غنی د استرالیا چارواکو سره د خپلمنځي اړیکو پیاوړتیا د ترهګرۍ ضد ګډې مبارزې او پر نړیوال ثبات بحث او خبرې کړي. ولسمشر غنی د درې هیوادونو په سفر کې له استرالیا سره د غراز د درې سوه شل میلیونه ډالرو مرستې هوکړه لیک هم لاسلیک کړی. دا پیسې په بروکسل کنفرانس کې له کابل سره د نړیوالو د اعلان شویو مرستو برخه ده چې څلورو کلونو کې افغانستان کې لګول کیږي. استرالیا ته د ولسمشر غنی سفر او له افغانانو سره د هغه هیواد مالی او تخنیکی مرستو جذب. د سفر لړ کې هغه هیواد له افغانانو سره د څلورو کلونو لپاره د 300 شل میلیونه ډالرو د پرمختیايي همکاري هوکړه لاسلیک کړه. دغه هوکړه د ولسمشر محمد اشرف غنی او د استرالیا لومړي وزیر ملکولم تورنبل په حضور کې د افغانستان اقتصاد وزیر او د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر لخوا لاسلیک شوه. په دغه کتنه کې د دواړو هیوادونو مقاماتو د افغانستان او استرالیا ترمنځ د تخنیکي او ساینسي همکارۍ موافقتنامه هم لاسلیک کړه. ناسته کې دواړو لورو د افغانستان او استرالیا د اړیکو په پیاوړتیا، ترهګرۍ مخنیوي او نړیوال ثبات لپاره په ګډې مبارزې ټینګار کړی. لکه څرنګه چې تاسې تل وایې چې ترهګري یو تخنیک دی، که موږ وغواړو پر دې تخنیک برلاس شو باید په خپل ځان کې بدلون راولو، او هغه څه چې موږ بدلولی شي هغه د ملکي وګړي په توګه فکر کول، نړیواله ملګرتیا او سیمه ییز پوهاوی دی څو په دې وپوهیږو چې زموږ برخلیک تړلی دی.
ولسمشر اشرف غنی تیر ورځ کانبرا کې په خپل استوګنځای کې له استرالیایي متخصصینو د سیړنیزو مرکزونو او حکومتي ادارو مسؤلینو سره د اوبو او د ځمکو مدیریت د کرنیزو تولیداتو د معیاري کولو نړیوال مارکیټ ته د لاسرسي د صادراتو د زیاتوالي او مالدارۍ په اړه تخنیکی بحث او خبرې کړي. امریکا په لوی لاس افغانستان کې د طالبانو بیا فعالیت ته زمینه برابره کړه. د مخکنی ولسمشر حامد کرزی ورور محمود کرزی وایي امریکایانو په تیرو کلونو کې پخواني مجاهدین څنډې ته کړل او طالبانو ته زمینه برابره کړه چې پراخ فعالیت وکړي. کرزی همداراز په اوسنیو سیاستوالو غږ کړی چې په حکومت دې له نیوکو لاس واخلي. بهرنیان چې تر ډیره په هیواد کې د روانو جګړو په پراخیدو کې ښکیل بلل کیږي، دا مخکینی ولسمشر حامد کرزی ورور محمود کرزی هم په دغو ادعاو د تایید چاپه ولګوله. محمود کرزی وایي په افغانستان کې د امریکې پخوانی سفیر او یو شمیر نورو چارواکو د افغانستان ملي ګټې تر پښو لاندې کولې چې دغې چارې د طالبانو بیا فعالیت ته زمینه برابره کړه. زه فکر کوم چې ایکنبری هم چې جنرال هم چې سفیر ډېر سختې غلطیانې وکړې. غلطیانې داسې وې چې په 2015 کې دی په دې پوه نه و چې د مجاهدینو سره لاس پر لاس کار کول څونه افغانستان ته ګټه لري. هغه مجاهدین چې په خپل مناطق کې محبوبیت درلودي، مثلا دی ټینګ سو چې جامعت خان باید د اروزګار نه تبدیل کړي، صحیح ده؟ دی ټینګ سو چې شرمحمد اخونزاده باید د هلمند تبدیل کړي. دا خلک چې تبدیل کړه په 2016 کې طالبان په دې مناطق کې نفوذ وکړي. د کابل بانک په قضیه کې د ځینو نورو سوداګرو په ګډون محمود کرزی هم ښکیل بلل شوی، خو هغه ټینګار کوي که چیرې حامد کرزی غوښتلی وای دغه بانک یې له سقوط ژغوره. دا خو زه خپل ورور هم په دې کې مقصر بولم. د افغانستان بانک رئیس هم چې هغه دلاوري صاحب و دلته ما ته کښېناستی او ما خارجیان ته ویلي دي چې دا بانک سم بانک دی، تاسې باید دا چپه نه کړئ. نو ما خو تبه تلویزیون ته راوتلی وای. که څه هم په دې وروستیو کې په افغان حکومت نیوکې زیاتې شوې، خو محمود کرزی بیا په سیاستوالو غږ کړی چې له نیوکو دې لاس واخلي، ځکه حکومت د نیوکو جوګه نه دی. مازه چې د افغانستان هلته ګورمه، دغو نه مخالفتو ته د افغانستان په سیاست کې ضرورت نشته. دا نه یو قوي هیواد دی، نه یو قوي مملکت یو، موږ نه یو قوي اردو لرو، نه یو قوي پولیس لرو. یو ناتوانه د بل په پیسو چلیږو، د نورو په پیسو. افغانان که غواړي چې د دغه حالت ځان راوباسي، سیاسي جاه‌طلبي دې پرېږدي، هر حکومت چې د هغه سره جمکاري وکړي. له دې ټولو سره محمود کرزی په نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې له افغان حکومت سره دې دوګونه چلند نه کوي او د قانون په حاکمیت کې دې ورسره مرسته وکړي. کرزی په هیواد کې د پانګې اچونې پر وړاندې لویه ننګونه د امنیتي وضعیت خرابیدل یاد کړل. انتصابي سناتوران د نورو سناتورانو د خبرو له امله له جرګې خفه وتل. د مشرانو جرګې ځینو غړو پر انتصابي سناتورانو نیوکه وکړه چې ګنې غیر قانوني دي او باید ولسمشر نوي کسان معرفي کړي، خو ځینې نور بیا وایي ولسمشر باید اوسني سناتورانو لپاره فرمان ورکړي چې په ځای پاتې شي. د مشرانو جرګې انتصابي سناتوران قانوني موده پوره شوې، خو ولسمشر تر اوسه د نویو کسانو په تړاو غور او پریکړه نه ده کړې. ځینې سناتوران له انتصابي سناتورانو سره ستړي ښکاري او غیر قانوني ګڼي. دویم رئیس جمهور قانوني اساسي کې صلاحیت لري د یوې دورې دپاره، د یوې میاشتې د دوه میاشتو د نامعلوم وخت دپاره قانوني صلاحیت نه لري چې فرمان صادر کړي. دا ډېر وضاحت لري. دا چې رئیس جمهور دیکتاتور دی، دغه نه څوک څنه چې ورته وایي هغه بېله مسله. نو د دوی نظر دا نه و چې دا دې ولاړ شي نور دې راشي، خو فرمان دې ورکړي وروره صادر دي که دا خلک دې زموږ سره 15 کاله 10 کاله نور تېر کېدلي، وزرونه دې زموږ خپل دي. د مسلې انتصابي سناتوران سخت خفه کړل. د غبرګون تر څنګ له نننۍ غونډې خفه ووتل. انتصابي سناتوران وایي دا د ولسمشر صلاحیت دی چې څه وخت او څوک جرګې ته د فرمان پر اساس وټاکي. رسیده وایي چې یوازې 4 سناتوران قانوني سبقه لري، مشروعیت لري، نور ټول غیر قانوني دي. رئیس جمهور صلاحیت لري، خصوصا د انتصابي سناتوران په حق رئیس جمهور کاملا د قانون اساسي له مخې صلاحیت لري چې هغه د په انتخاب او د په انتصاب باندې راځي. سلطه انتصابی مجلس سنای افغانستان مربوط میشه به مجلس، به حکم و فرمان و دیدگاه مجلس رئیس جمهوری اسلامی افغانستان. تقاضای مسئولات محترمی است که به جلسات بعدی حاضر باشند.
و همین مانند برادر خواهر ما مانند همسریفه ما وظیفه می است که ما در واقع قانون بحث داشته باشیم و مشکلات دولت خود بحث داشته باشیم. د دې ترڅنګ د ډیورن مسله هم د بحث موضوع وه او ټینګار پر دې و چې نه باید د ملي مسلې ته شخصي لمن وهل شي. و این مائده یک مائده فرضی بوده، این یک کدام مائده رسمی نبوده. من تماما اسناد از این اسناد معت و بعضی اسناد های محرم از این خط در نزد ما موجود است، اگر رسانه ها خواسته باشه یا مزای مجلس ما به دسترسشان قرار میتم که بین هند برطانیوی و افغانستان بوده، هیچ وقت پاکستان وجود نداشته. ما به چی گفته بیاییم افغانستان با پاکستان معامله کنیم؟ با کدام دستاورده که ما از طرف پاکستان داریم؟ کدام منفعتی از پاکستان ما داریم؟ یک کشوری که دائم باعث نگرانی و سرگردانی مردم بیچاره افغانستان شده، امروز ما با معامله شخصی یک فرد یا یک شخص بگیریم این مائده را این خط به رسمیت بشناسیم. د ډیورند کرخه په تړه او صلاح خبرګون زیات شول چې پاکستانی رسنیو د اجرا ریاست له قول اول چې ډیورند کرخه د سرحد په هیڅ پیژنې خو اجرا ریاست دا خبره دروغ بللې و. د افغانستان شل سلنه خاوره کې ماینونه دی او هر میاشت یو سل دیرش کسان د ماین قربانی کیږي. طبي پیښته د رسیدو په برخه کې د دولت وزارت وی په هیواد کې تر زر کیلومتره مربع ځمکه د ماینونو له امله پوښل شوی چې د پاکولو لپاره 800 میلیونه ډالرو ته اړتیا ده. په افغانستان کې د ام ډي سي مؤسسې اندېښنه وښوده چې په افغانستان کې د ماین پاکولو په برخه کې د نړیوالو مرستې کمې شوې دي. په کابل کې د ماین پاکولو نړیواله ورځ ولمانځل شوه. طبیعي پیښو ته د رسیدو په برخه کې د دولت وزارت وایي هره میاشت 130 کسان د ماین قرباني کیږي چې د دې ستونزې د له منځه وړلو لپاره 900 میلیون ډالرو ته اړتیا ده. یاد وزارت زیاتوي چې اوسمهال د هیواد زر کیلومتره مربع ځمکه په ماینونو او ناچاودو موادو باندې پوښلې چې شل سلنه خاوره تشکیلوي. بیشتر از 600 کیلومتر مربع دیگه هم هنوز باقی مانده و جمع از او 400 دیگه هم که در اواخر در جنگایی که در 11 تقریبا 11 ولایت افغانستان منازعات و برخوردهایی که مثلانه که با البته با مقیاس های مختلف متاسفانه در سال گذشته و دو سال یا دو سال به این طرف اتفاق افتیده، 400 کیلومتر مربع دیگه باز هم اضافه شده به کار ما. په افغانستان کې د ام ډي سي موسسې مشر شهاب حکیمي ویل چې تر 2023 کال پورې د هیواد سلسله خاور له ماینونو څخه پاکه شي، خو که د ماین پاکۍ له موسسو سره مرسته ونه شي یا د ستونزه به پر ځای پرته وي. که ما در حدود 80% کار خلاص کردیم، 20% که مانده ای به کمک جهانی حمایه دولت افغانستان و کار خستگی ناپذیر ماین پاکای عزیز و موسسات ماین پاکی چی ملی است چی بین المللی است ضرورت داره که این مشکل حل کنیم و در سال 2023 الحمدلله ما بتانیم کار ماین پاکی نباشه کارهای دیگر کنیم. په افغانستان کې د ام ډي سي موسسې چارواکي وایي په تیرو شپږویشتو کلونو کې د ماین پاکۍ په پروګرام باندې 1.2 تریلیون ډالر لګېدلي چې 80% خاوره له ماینونو څخه پاکه شوې چې د 40% خاورې د پاکولو لپاره 800 میلیون ډالر ته اړتیا ده. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه هم شته خو تر لږ ځنډ وروسته. ستړي مشي او دا هم بهرني خبرونه. د عراق په موسل ښار کې جګړو د دغه ښار خونیز نظام په بشپړ ډول له منځه وړی چې بیا فعالول یې ښایي له ډېرو ستونزو ډک وي. په موسل کې له تېرو درېو کلونو ټول ښوونځي او د دغه ښار پوهنتون تړل شوي او ودانۍ د جګړې له امله نړېدلې دي. تازه د موسل ښار په ختیځ کې چې د حکومتي ځواکونو تر ولکې لاندې ورغلی د خونیز نظام د بیا فعالېدو هڅې پیل شوې. دا د بیا رغونې هغه کارونه دي چې د عراق د موسیل د جګړه ځپلي ښار په ختیځ کې د له منځه تللي ښوونیز نظام د فعالېدو لپاره پیل شوي. کله یوې خوا د موسیل د ښوونیز سیستم د بیا فعال کېدو هڅې پیل شوي، خو له بلې خوا د دغه سیستم بیا فعالول له دې عمله له خورا لویو ستونزو ډک دي چې مهمې ښوونیزې ودانۍ له منځه تللې دي. د موسیل ښار په ختیځ کې چې اوس د حکومتي ځواکونو تر ولکې لاندې دی، یوازې څو ښوونځي پرانیستل شوي. موسیل کې د دغه ښار پوهنتون هم له هغې وروسته وتړل شو چې داعش نږدې درې کاله وړاندې یاد ښار تر خپلې ولکې لاندې راوست.
په دغه موده کې د موسیل خار په هنتون بیخی لمن زتللی خو اوس یې یوازې د څلورو دیوالونو د جوړېدو کار پیل شوی. زه دلته د موسل له پوهنتون ډېرې خاطرې لرم او کله چې زه هغه وینم نو ډېر پرې خفه کېږم. موسیل کې دغه پوهنتون دغه ښار ته د داعش تر ورتګ وړاندې له زرګونو محصلینو ډک و، خو اوس په یوه کنډواله بدل شوی او له ورایه پکې د جګړې پاتې شوي میراثونه ښکاري. د موسیل پوهنتون دغه ښار ته د داعش تر ورتګ وړاندې د منځني ختیځ په کچه تر ټولو غني کتابتون درلود، خو د جګړې د پیلېدو وروسته پکې اوس یوازې د څو کتابونو سوځېدلې پاڼې پاتې شوي دي. په موسل کې ښوونه او روزنه خورا مهمه ده. د ښوونیز سیستم جوړول د یوې ټولنې د جوړولو معنا لري. که د عراق حکومتي ځواکونه په موسل کې د داعش په ماتولو هم وتوانیږي، خو بیا هم په دغه ښار کې د ښوونیز نظام پر پښو درول ښایي کلونه وخت ونیسي. دلته جګړې پر ماشومانو دومره اغیز کړی چې لرګي او اوسپنې په لاس د جګړې د تمرین په ډول لوبې کوي. د دوی ذهنونه د جګړې له امله په تورو تیارو پوښل شوي چې د روښانه کولو یوازنۍ لار یې د ښوونځیو پرانیستل کېدل او د ښوونیز نظام فعالېدل ښودل کېږي. د سوری په عدلی ولایت کې یوه هوایی برید کې 50 کسان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي. لندن کې میشت د سوری د جګړې څارونکي وایي په وژل شوو کسانو کې یولس ماشومان هم شامل دي، که څه هم تر اوسه معلومه نه ده چې په خمچیخون سیمه کې د کیمیاوي وسلو برید چا کړی، خو څارونکي باور لري چې برید کوونکي چورلک یا د بشار الاسد د رژیم وي او یا د بشار الاسد په ملاتړ د روسیې ځواکونو. د برید د کرنېټې په اړه معلومات نه دي ورکړل شوي، خو له سیمې څخه په خپره شوې ویډیو کې د ټپیانو د درملنې ورځ نن ښودل شوې ده. او دا هم سپورتي خبرونه. د کرکټ ملي لوبډله د ولس استازو وستایل او د هغوی سره د لا کلک ملاتړ ژمنه وکړه. ملي لوبډله همدا اونۍ شاوخوا له درې میاشتني سفر وروسته هیواد ته رسنه شوي چې د بیلابیلو پنځو لوبیزو جشنو اتلولي هم له ځان سره راوړي. افغانان په هر ډګر کې کولای سي چې دغه رقم ته کامیابۍ او په ډیر کم وخت کې دا د دوی وړتیا وه او د افغانانو استعداد و چې غونډې نړۍ ته یې وښوده او د افغانستان ملي بیرغ یې په غونډه نړۍ کې ورپاو. د افغانستان د ملت لپاره یو ستر ویاړ و چې د افغان کرکټ ملي لوبډلې د افغانستان بیرغ بیا بیا د نړۍ په مختلفو کنجو کې وره پاو او دې ملت ته افتخار او خوښي راوړه. دا ریکارډ تقریبا اته کال انګلینډ ټیم سره و. الحمدلله هغه اته ګټلې موږ یوولس ګټلې، انشاءالله موږ سره به سمرو مرید خدای به کوم سره. په سین غونډه کې د ولسي جرګې غړو له عزیزي بانک وغوښتل چې د لوبغاړو سره دې د کورونو د ورکړې ژمنه هم پوره کړي. استازو د لوبغاړو کرکټ بورډ ادارې د امنیتي خوندیتوب په موخه د ساتونکو وړاندیز هم وکړ. د زموږ د ملي کارمانانو د امنیت د ساتلو دپاره یوه ټولۍ عسکر چې د دوی امنیت ونسي او د دوی د تګ راتګ امنیت ونسي او په کوم ځای کې سي د دوی اوسېدونکو ځای دی هلته او خپله د ریاست چې د کرکټ بورډ لوی ریاست دی د دې د امنیت ساتلو دپاره حکومت مکلف دی چې دوی ته یوه ټولۍ عسکر ورکړي. موږ جناب وکیل صاحب ویل چې یوه ټولۍ غواړو، زه به تاسو ته بله خبره وکړم. د افغانستان ولس ټول ستاسو عسکر دي، ستاسو په خدمت کې دي. نه یوه ټولۍ بسنه کوي، نه یو غونډ، نه یو کنډک، نه یوه فرقه د افغانستان ولس ته سره دی. افغان کرکټ ملي لوبډله به له درې میاشتني سفر وروسته د سمودې لپاره کورني کرکټ کې ګډون وکړي. ملي لوبډله به د کور دننه 15 ورځې وروسته ملي لیک کې او نږدې دوه میاشتې وروسته به د ویسټ انډیز سره په 500 ورځو او 100 ورځو فارمټونو کې شپږ سیالي وکړي. له رومن راین څخه له ماتې وروسته د ریسلینګ پیاوړي لوبغاړي انډرټیکر له دغو سیالیو استعفا ورکړه. مارک ویلم چې په انډرټیکر مشهور دی د ریسلینګ سیالیو سره د تل لپاره خدای پاماني وکړه. هغه تر اوسه د 2215 سیالیو څخه 1211 ګټلي او یو نوی برابرې پای ته رسولي. انډرټیکر په ایون ریسلمینیا سیالیو کې درویش لوبو ګټلو سره نړیوال ریکارډ لري، خو په همدغو سیالیو کې د دویمې لوبې بایللو سره له ریسلینګ څخه استعفا ورکړه. هغه له ماتې وروسته د استعفا اعلان وکړ چې د مینوالو سربیره ګټونکي لوبغاړی رومن راین هم ناخوښ و. انډرټیکر په 1943 زیږدیز کال کې د ریسلینګ لوبې پیل کړي او د ریسلینګ نړۍ مشهوره څیره ګڼل کیږي. لا تاسو ټول مننه کوم خبرې ټول زموږ هم دمره وایي.